بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يفعلوا من خير فلن يكفروا. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی داس کی دا خبر شی وا شدو اللہ من ایمان روڑی امر بالمعروف کئی نہی عن المنکر کئی بدل من کئی و یسارعون فی الخیرات نیکی کار کئی نیکی خبرو کی کوشش کئی زمون خلق شدنو د شر کار او د شر خبر کی به کوشش کی شر کی بدر در مخکی مخکی کی کی نیکه به ورته نه په خوایو سره وکړ نو یوه له خوایا غسته نو چا ورته وی چې دغه دا چانه چې خوایا غسته هغه یوه کی څنګه دی هغه دی یوه خو به ورته نه وای کنه هغه ځین کی دا نه چې دا چې د یوه کی جو منظرې دی ځان شلې نو هغه جو هغه خوایا غسته بوی دی چې بوی دی جو و څه دی غوبل دی نشو ګره یی ورته نه غوبل دی نشو ګره یی ورته نه اج بوته چې کله جګه چې بيتي خو نو جوګه سم دي هغه دا وني دا هغه وی چې دغه دا د دې یی چې دې ګنه تا ته ما ویل چې یی ورته نه وای یی ورته ها نو خبره دا ده چې زمون خلق باید د شر د فتنې دروانی د دې کوشش کوي الله وایي چې یؤمنون بالله والیوم الاخر ویأمرون بالمعروف ویسارعون فی الخیرات نو بیا الله پاک اولئک واولئک من الصالحین دا ښه خلق د نیک خلق دی اوس ما یفعلو من خیر گذشته څه پیوسته مخکې سره تړلې خبره ده وما یفعلو من خیر او هغه چې څوک سخیر خبرو کی سخیر کار کی د سخیر کار چې دو کی د سخیر خبره چې کی نو الله وی فلن یکفروه د دې معنی بس دا سې حکم توجه من فلن یکفروه نو هیڅ چری با د ثواب نه محروم نشي فلن یکفروا معنی بس وشي هیڅ چری با د ثواب نه ثواب به زه نشي ثواب به زه نشي معنی دا چا چې یو نیک کار وکړو یو ښه کار یې وکړو شریعت مطابق کار یې وکړو د ثواب کار یې وکړو نو الله وایي فلن یکفروه د ثواب نه به وګورې دی نه محرومه کیږي د ده دا نیک عمل نیک کار به نه ضایع کیږي والله علیم بالمتقین الله پاک پوه دی په متقیانو باندې معنی څه متقی باندې پوه دی متقی پیژني ګڼې غیر متقی او فاجر ګڼې پیژني نه نه ټول پیژني ټول پیژني خدا د مینی خبرې دي چې الله په ټول مری پوه دی ټول پیژني خو متقی چې دی کوم چې دی الله نیریږي دا الله ډېر ښه پیژني الله پې مین دی پوه شوې مقصد مری انډرسټینډ ان الذین کفروا لن تغنی ورپسې ان الذین کفروا لن تغنی هغه کسان چې کفر یې کړ دی کافران دي نو چې کفر یې کړ دی کافران دي نو څه چل به وشي الله یو خبره واورئ دنیا کې خلق فخر او غرور تکبر ځان خودنه او دغه مطلب دا چې نشه په دوه شوزونو باندې ډېر کوي یو په مال باندې ډېر کوي مال باندې دا کوم شی دی چې مطلب دا پیسې دي کنه د کور کوم خبرې نشي کولی خو چې لس روپۍ ورسوي دی به جمعات کوم خبرې کوي لس روپۍ چې ورسره وشي کنه دی به جمعات کوم خبرې کوي او چې ګڼه د خبرې نه دی کور مو باندې شي غوښتلې دا د روپو خبره ده نو مال یو په دې مال باندې هغه لږ ډېر تکبر کوي مال باندې ډېر تکبر کوي اسی به سو خیرات دوم نه راغواړي او چې کله ورته روپۍ شي بیا جرګي مارو شي تاسو به کته دي بیا چې شي بیا جرګي مار شي اسی به سو مطلب چرګ بنا لري او کله پر بل مازه او چې کله ورته روپۍ شي بیا دا زمو مشر شو ورته واچي پټکي ولوي
دای رو پو خبر میجاده چې دې په ور سره نی غریبی نو هغه ګډه راخه خبر کوم کوم خبر او چې دې په ور سره شو یا دا سره د زبردست قیمتي خبره وکړه نو دلته په خوا یو کس هغه چې سزې تل وړل د بیګاړ ودل روړای به کړل نو هغه ورته بلښتونه کې خو لاجی سي باجی سي باجی سي یو ورځ هغه سره ګاډ نه چې هغه لاړ هغه دې سيجر وړم بابا هغه چې په ورن لاجی سي هم نن بابا شون دا څه قصه ده عجیب خبره ده بل نو چې هغه بیا ګاډ بوت چې بیا هغه لاجی سي واجی دا بلښتونه د تش کې خو دا بلښتونه ګاډ یې ټیټ ته کې خو دا ودا ما دې چې په دې شي دی وګینه وای ما دې څو چې سپ نه وای تر دې ګاډي دی وګینه وای او بلخونه ټول ګاډي چیر ته شو دلته قدر احترام طول وزن د خلقو کټکول برکول د خلقو خبر معلومات صرف په پیسې کې دي چې پیسې څومره یې بس وای دا خو مرخص راځي روبو کې له څومره روپې زمون په کتابونو کې کتاب د مقامات نه مې دی هغه کې ابو زید عربی شعرونه لیکل دي اغا دی عربی شیونه لیکل مقاله ورته ویل کی پوره مقاله لیکل روپی خبره کړه چې روپی سي شي دی دوی روپی تعریفونه کړه چې ته سره خکا یو ته پلان کې یو ته داخل کې یو ته داخل کې اخر کې بیا اغا دا وای اغا مقاله کې ناجوړه چې نو اغا پروپو خو کېږي پلان کې کار پروپو کېږي پلان کې کار پروپو کېږي اخر کې اغا مقاله کې وای وای لولا تقال قلت جلت قدرته وی الله پاکه که ستا یره رسره نه وی ستا یره رسره نه وی کافر کېدلې نه نو ما به ویلو لقلت جلت قدرت الله تیس کار نشو کول ټول کال دا روپۍ کوي او کافر کېږي خبره وکړه هغه کومه چې کول هغه وکړه وی الله کافر کېږي که کافر کېدلې نه نو ما به ویلو ته ایست نشو کول څه چې کوي دا روپۍ کوي نو دنیا کې خلک یو غرور فقر بس منی کوي په روپو منی په مال منی دیم فقر او غرور په څه منی کوي اولاد منی څه منی کوي اولاد منی دا مال او دا اولاد دوالا جرا یو زگی الله پاک وی چې لن تغنی عنهم اموالهم دا مال بم دون لری نگی دف بنی کی ختم بنی کی او نه بدا اولاد تیر لری کی سی چه من الله شیئا دا الله عذاب سی چه بلری نگی الله زچ دی عذاب فیصله دو منی وکم نو نه بدا مال دا عذاب لری کی نه بدا اولاد دا عذاب لری کی ولی اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون دا خو جهنم والا خلق دی زیب جهنم دا پوشو سو آیات مقصد میں پوشو دوار آیات دی مقصد میں پوشو ترجمه لو سراش دا مخکې پرشین دا مخکې تیر شه خو ما دا پیر تیر شه خو ما نن د مخکې نه لغول منفرد غونې د دې ته کو تشریح وکړه مخکې ما لغول جدا جدا کېدې شته زین کی هغه نن لغول جدا طریقې سره وکړه وما يفعلوا من خير نن چې ما دا وکړل مې معاشري سره وکړ کستا خیر راځي موجوده معاشري سره وما يفعلوا او سچي کوي دي سچي او دا معنی وما يفعلوا هغه چې دو کوي او هغه او یا هر څه چې دو کوي دا هم سيدا وما يفعلوا او هغه چې کوي دي وما او هغه يفعلوا چې دوی کوي من خير سے خیر سنی کی سخکار خیر مانا سنی کی سخکار اللہ پاک فلن یکفروه اچھر بعد ثواب نہ محروم نشی یکفرو یعنی کفر بو نکلی شی مانا دا انکار بو نکلی شی مانا دا چھ دا دو تاک خا عمل نبا اللہ انکار ہونی کی یعنی مطلب دا چھ دا بو انہی منم مطلب بری یو مانی دا ہم دا اے توجہ ماتا چھ اللہ نا نا دا عمل دیزا نا منم سر دا ہم نا منم شریعت مطابق منی شریعت مطابق بیا خو نا منی کنا نا چھ شریعت مطابق عمل کرے خیر عملی کرے شریعت مطابق الله دې هغه نه انکار نه کې معنی نه منل په کې نشته نه ثواب بول پوره پوره ور کې ثواب بولا بل بوم یو بل نه کار بوم توفیق ور ور انا دا وی نه دې کې مته فلی خو پر مطلب دا چې تا چې کم کړ دې نه عمل توفیق هغه خو په کلمه دار مدار جدا دي دا تا چې اوس موجوده کم کړ دې دا تا راوړو نو تاسو د دې د اجر او ثواب نه محروم کوم د دې شی در پوره راکو فلی یو فر وی چې محروم نه کړی شي دا هغه ثواب نه والله الله تعالى عليم بالمتقين بمتقين ماني هذا حرام ان بيجني سر متقين بيجني مثلا بوش يقول ما جوابو كو كان يرشو دا بو بطولو ما دي بو بطولو دي ومتقين سر خاص محبت محبت تعلق دي ان الذين يقرنا كسان كفروا جكافران دي
لن تغنيا هيتشري بلدينكي يومنا لن تغنيا دفع بنكي لن تغنيا ختم بنكي يا لن تغنيا فايدة بورنكي ها بچ بنكي بچ سيدي بچ مانا سيدي بچ جاو بچ سيدي لن تغنيا بچ بنكي داماني نوكم هو ما لري بنكي ان الذين يقنا كسان كفروا كافران دي لن تغنيا لري بنكي عنهم تدوينا سيشي اموال هم ددو مال كدو دا طول مال رو يا الله لور كي الله اس مال واخلا خمان عذاب لري كا يو ولا اولاد هم نا اولاد ددو من الله دا الله دا عذابنا شيئا زربر اشي شيئا منا اشي شيئا منا اشي اولاي قدا كسان اصحاب النار ملگری دور دی هم دی جدی فیا پدی جالم کی خالد هم همیشه بایی دا فیصله چی بکم گسوشی کنن چی پلانکی رزا جهنم تا همیشه دی پارا دا دا حیث ارزوگانی او تمی امیدونه طول ختم شو دا دا ارزوگانی امیدونه او تمی مکمل ختم نشوی بیشه پاتو شو سیشه پاتو شو بیشه پاتو شو اللہ دی منگا بچی منگ دی اللہ یو سکن لوم جهنم تنبوزی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی نن میدا حدیث ہوئی چہ پروجے کی سرور کرونا زیادہ کہ یودا چہ لا الہ الا اللہ زیادہ وے استغفار زیادہ وے دا دی میں اللہ خوشحالی کی او دو کرونا تا سود پکار دی یودا چہ اللہ پاک نے جنت وڑائی او بل دا جہنم نے پناہ وڑائی سرور کرونا زیادہ کہ جی بیا وما يفعله او وما يفعله او سجدی کی سجدی گئی من خير سنيكينا سخيرنا فلن يكفروا هجربا ثوابنا محروم نكريشي نشنا نكريشي فلن يكفروا بس هجربا ثوابنا محروم نكريشي والله والله ترى عليم البودة بالمتقين بمتقين مني إلا الذين يقنا ناقصان كفروا جكفر كرده لن تغني هجربا لن نكري عنهم ددينا أموالهم مالون ددي ولا أولادهم لا أولادنا ددي من الله إذا الله دعزابنا يعني من عذاب الله إذا الله دعزابنا شيئا سيشي وأولئك أودا كسان أصحاب النار ملقي دور دي هم دي جدي فيها بدي جانلم كي خالدون هميشة هميشة بي